کرکټ کې یارکر هغه ځانګړی توپ دی چې نیغ د توپونکي د پښو مخې ته د کریز په کرښه لګیږي. کرکټ کې یارکر هغه ځانګړی توپ دی چې نیغ د توپونکي د پښو مخې ته د کریز په کرښه لګیږي. همدا راز دی چې ماتول یې خورا ستونزمن وي او ډیری وخت وکټ ته لار هواروي. دا توپ په ځانګړي ډول د لوبې په وروستیو یا ډیت اورونو کې ډیر زیات تر ټولو اغیزناکه وسله ګڼل کیږي ځکه چې توپوهونکی نشي کولی په اسانه پرې لوی شاټونه ووهي. د یارکر کلمه د انګلستان څخه سرچینه اخلي او باور کیږي چې نوم یې د یارک ښار سره تړاو لري. پخوا به په همدې سیمه کې ډول توپ ډیر کاریده او وروسته دغه نوم د کرکټ په نړۍ کې مشهور شو. که څه هم دغه توپ لومړنی موجود په کره ډول باندې نه دی معلوم، خو وخت په تیریدو سره د نړۍ د سترو بالرانو دغه هنر داسې بشپړ شو چې اوس د کرکټ تر ټولو خطرناکه توپ بلل کیږي. په نړیواله کچه ځینو بالرانو د یارکر په برخه کې ځانګړی شهرت ترلاسه کړی دی چې افسانوي ستوری وسیم اکرم او قارینوس د دغه ډلې د ډیډلي یارکر لپاره پیژندل کیږي. همدا ډول د سریلانکا چټک توپ اچونکي لاسټ ملنګا بیا د خپل ځانګړي اکشن او کره یارکر له امله د نړۍ تر ټولو خطرناکو بالرانو کې شمیرل کیږي. نن ورځ هم یارکر د کرکټ په هر فارمټ کې خپل ارزښت لري، خو په شلوریزو سیالیو کې اهمیت څو برابره دی. یو سم یارکر کولی شي د لوبې بهیر بدل کړي، لوی توپوهونکي خاموش کړي او لوبډلې ته بریا وروبخي. اوس تاسو وایاست په اوسني کرکټ کې مو د کوم بالر یارکر تر ټولو ډیر خوښیږي؟